حضرت عیسی علیہ السلام به راښکته کېږي په قرب قیامت کې دمشق جامع مسجد په شرقي کنارې باندې او په سر باندې به شنه پګړۍ تړلې وي چې تشریف راوړي دوباره اوس هم تشریف فرما دی زمونږ دا عقیده نو انبیا کله بشریت په لباس کې وي چې بندگانو منځ کې ګرځي او د دوی حقیقت هم دا دی چې دا بشر دي یعنی څوک چې د نبی علیه السلام له بشریت نه انکار کوي دا مسلمان نه دی خو بشر سره به دی وایي چې بې مثل او بې مثال بې مثل او بې مثاله نه مثل شته او نه مثال شته او یو د دوی چې کوم لباس دی هغه نوراني لباس دی لکه عیسی علیه السلام چې اوس په څلورم آسمان باندې تشریف فرما دی دی په نوراني لباس کې تشریف فرما دی دته د خوراک حاجت نشته دی دته د اسکاک حاجت نشته چې څنګه انسان ته لوږه محسوس کېږي له هغه شیز نه الله رب کریم دوی بیا په داسې لباس کې پاک وګرځوي بیا حضرت موسی علیه السلام متعلق علما فرمایي څه وخت چې الله دیدار یې وکړل نو دا تجلی سره د موسی علیه السلام دا مخ رڼا دومره زیاته شوه چې موسی علیه السلام به چا به د موسی علیه السلام مخ ته نه شو نو ده چې کله دنیا نه تګ وخت راغی نو بیبي ورته وایي ای د الله قدردان نبي ما ته یوه موقع خو راکړه چې زه د ستا مخ ته وګورم صحیح نو حضرت موسی علیه السلام ورته وفرمایل اوس وګوره زما مخ نو دی هغه تجلیات د موسی علیه السلام په مخ باندې په حقیقت سره وکتل یعنی تجلی غرزدانه بعد به حضرت موسی علیه السلام ته چا نشو کتلی دا داسې وي چې څه ټایم کې ښکاري څه ټایم کې نه ښکاري لکه حضرت یوسف علیه السلام کتلو سره د مصر ښځو ګوتې پرې کړې